حضرت ابراهیم علیہ السلام یو ځای کې روانو ګډ چیلې سره څومره انبیا دي حضور پاک فرمایي ما من نبی الا رعى الغنم دوی ګډ چیلې سره ولي او دې کې حکمت دی دا ګډ چیلې سرول دې کې لوی حکمت دی چې دې لږ مشقت سره بلد چې ګډو چیلو والا ټول ورځ منډې وایي مشقت سره بلد شي د ګډو چیلو به حفاظت کوي چې تا ته ټریننګ میلو شي چې سبا د امت حفاظت کوي ګډو شپې چیلو سره به شپه هم روڼی ورځم چې سبا امت سره شپه ورځ روڼی ګډې چیلی به د شر مخ نه ساتي چې امت هم د شیطان نه ساتي د ګډو چیلو غم به کوي چې د امت هم غم کوي نو حضرت ابراهیم علیه السلام هم لګیا دی یو ځای کې ګډې چیلی سرولې یو خشتا لک راغی ډېر ښکلی لک او خشتا اواز نو دا لک په خشتا اواز لګیا یو د خدای صفت کوي سبحان ذی الملک والملکوت اغا الله کې د دې دنیا او د اسمانونو د عرش نه بره چې څه دي د هغې ټولو مالک دی او دا د هر عیب نه پاک دی سبحان په دې الله خوشحال دی سبحان ذی العزة والعظمة والهیبة والقدرة والکبریاء والجبروت انقلب په خشتا آواز لګیا دی او د الله صفتونه کوي نو ابراهیم علیه السلام ورنږدې شو برخورداره ډېر ښکلی اواز خدای درکړی او زما د رب د ډېر ښکلي صفت په مسلمان د الله صفت خوږ لګي لکه د دوست صفت په دوست خوږ لګي که نه نو چې څوک د خدای صفت کوي او ته مسلمان یې اورې نو په تا به څومره خوږ لګي ډېر په خشته اواز دی زما د رب دا صفت وکړو نوم دې واخیست یو ځل بیا راته ووایه بچې ډېر خوند یې راکړه هغه هلک ورته بابا جي څه به راکړي یو ځل خو مې درته خیراتي ووایي څه به راکړي وی بچې چې ته څه غواړې وایه خولې نه وباسه وی بابا جي دا نیمې ګډې چیلی به راکړي وی بچې نیمې ګډې چیلی وي یو در به کړې هغه ورته بیا په خشته اواز لګیا یې سبحان ذی الملک والملکوت سبحان ذی العزة والهیبة والقدرة والکبریاء والجبروت وی بچې یو ځل به راته بیا وی وی بابا جي نور به څه راکړي وی دا باقي ګډې چیلی هم شته نو بیا یې ورته وی وی بچې یو ځل به راته بیا وی ډېر خوند یې راکړي هلک ورته وی بابا جي هغه ګډې چیلی خدای هم راکړی نور به څه راکړي وی بچې دا ګډې چیلی به سرول غواړي که نه زه به رشپونکی شم درته بیا وسروم خو ما ته زما د رب دا نوم په دغه ښکلي اواز ووایه هغه هلک ورته وی ای ابراهیم خلیل الله دا ګډې چیلی د ستا مبارکي زه انسان نیم زه فرشته یم الله راولېږلم چې ته لاړ شه او زما دا خلیل وګوره چې د ده په زړه کې ما سره څومره مینه ده دا اړه وله چک که ده وګوره لغونده څومره محبت دی واقعي چې ستا په زړه کې د خپل رب مینه شته او د خپل رب محبت ستا زړه کې پروت